يو زلمي دي نبيري نخابيري دي نروح نليواني دي نروح نليواني دي ناسي يو زلمي دي نبيري نخابيري دي نروح نليواني دي نروح نليواني دي ورقا كلي ورقا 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 يو خستاس ذا خزو ذا پورا بد عادت تي تي مري لهمزي نو دنداسا بخام خام جي دنداسا دما دما دا بورکی پس کمی دا کٹ پلنگی کی انخطیوا ویمو دا سباروس ترگورا لزوی او خوڑو زمام کلا دا بورکی پس کم پا کٹ پلنگی کی انخلی او کلا می چپڑش لیگی یا خدایا نو دا دی خزو دا اکر ورکی کم دی دلتا که دا سباروس ترگی جس ترگی او خوڑی ویمو چی تی نپی جنی میاش میلا دا زوی دا نوکره نو شوی چی اکسیڈنٹ اوکو او لالو اسپتالی شو خنو دا صبرو سترگی و تا ہوئے چی اکسیڈنٹ اوکا آو پیدا دا فضولی خبری رازا چی اسپتال دزو سڑیا دا پتی نا دا گوپیان ٹیپر و مولے روڑن دیو کنا تا کی با اکل کل رازی او سا اسپتال تا داکتر دا گوپیان اوڑے اگر ڈاکٹر سر دے خودے خو کی زما دا زوی دیر خدمت کرے دے ورلہ بیو سو کنا ولی خلق را پورے خان دے نن دا خیر زمون دا زو دا سترگو نبا پتی کو لیویگی حیرادا چیزو شب یا اللہ پتا سوشو سنگے اس خو ہوئی کنا میرا بانیو کو چپ شاہاں پڑے تھے میرے کم گوئے نا ڈاکٹر سیو دیکھا پڑتی پا مزا مزا پوتا چھر دستر گیر کو گالو نبی نوزی چھا چھو کی گیا کنا چپ شاہ چپ زرنے خو دیے گی ولی زوے میں نہ دے بی بی نظر بی اس لگی بی بی ما تخکاری بی بی نظر می خوشو وی دا ولی زوی از دای ما تو کی مکو بی بی تو کی مکو مخا مخرا تا ولاری او وی چیز از دای ما ڈاکٹر صاحب ستا دیر مننا ستا دیر میرا بانی ڈاکٹر صاحب ما تخکاری زمان نظر خوشو زتا وینو ڈاکٹر صاحب دا زوی کو مازا گیت کروی ڈاکٹر صاحب دا ولی زما د دوی سترګې خو کږې دي ګوري یو خوا او ښکاري ورته بل څوک هېڅ خبره نشته دا به دوه میاشتې وي انسان له پخپله پټک شي دا بیا وایي دلته مې هم نه پرېږدي د صبرو سترګې راپسې دي یا خدایا زوی راته ړوند کړه که دا ړنده شي د خدای خاطر وکړه بی بی د خدای خاطر وکړه دا هسپتال دې دلته چغې مه وهه یاره دا مور خو دې پرېکړه دا خپله بی بی یادوم پوه یې که چې چغې نه وهي زدائما بچی زدائما ممتاتا ویم کنا نو زچاتا لگیم یہ نفتا اوز باتے دنیا اوٹ یہ پتے ورکڑی دی بارا شاکو بس بادا ہمیشی سامچا خوری
خدای ته وګوره سړی پنه ورش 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 ویم هستر د جوړ نشول هیڅ هم ستاسو ته افسران چې دی کنه ځل په دوه میاشتو کې بنگلې جوړې کې بنگلې او داته چې زماره پلار پکور کې اوسېږي رنده تاسو څنګه افسری نو یا بیگم سیب سوکم څنګه پیسې پیدا کوم پاغي دارا کې هم سنو ویم زه چې درته سویم ما غسی وکا ډېټي ته مې وچړل نو ډېر غټ شفاره سی وکو او تیرې محکمې ته را بدل کړې پیسې پکې پیدا کا پیسې بیگم سیب څنګه چې ته وی خو ما غسی پکو چې زه دفتر ته نو ډېر پروب دا بلاشه او ځان برنا کا غوسه کړ او چې څوک درته سلام وکړي نو مې اخلا بیگم سیبا خو ټیک تھا خو ځان به څنګه غوسه کوم یا الله نه په کور کې غوسه کېږي او نه په آفس کې دا څنګه افسر یې نو زه خو افسر نه یم د افسرۍ په امتحان کې پیل شوی وم خو دا زما بدقسمتي وه چې ډېډي مې ستا شفارس وکړو او تې د افسرۍ په امتحان کې پاس کړي او زما د سر درد یې کړي نو افسرانو خاوندانو سره څوک داسې خبرې کوي سو اول ځان افسر کا نو بیا به درته داسې نه ویم ګوګولا خو پوه شوې ما درته څه ووی تراته وی ګوګولا خو اوف خدایا دی خو لږ پوه کې نن لږ دومره وکا چې په روب دا بلاشه او چې څوک هم درته سلام وکړي اډ واخلې مو او برنا هغه چپلاسیانو او کلرکانو ته وایه چې داسې دي افیس داسې دي زه کار غواړم په وخت تګ او په وخت راتګ او بس بیګم سې موږ دغه سې وکړو دفتر ته ځم دوباره راته کوه دا بلا به څوک پوهیږي ډېر غوسه ناکي نو د چا به څوک زمرا د کی مرا کړه زه غواړم تاسو ټول کور ته واستوم نیمه ګنټه پس مونږ عاصم کور ته ځو تاسو مانه پیژنې چې زه څوک یم ټول به کور ته واستوم او ته مانه پیژنې چې ته څوک یم وزا تاسو مانه پیژنې کور ته واستوم وې مونږ کور ته واستوم دفتر نه بار زما خیال دی پیجندلی نیم خیر زما بیگم سیب تر ٹول حالویم کی دیشی چرا تا سزا بخی بستی کنا بچی تا سکے دای دول سوا پیالے شوا گورا بی بی دا زیادی چه زکس کم کنا یم پریو چې لګ دا اننګي به لګ سرشي ته په خدای بار کې په هسپتال کې ما د بیمار په کټ کې پروت وم کنه او ټول نرسانې براتلې او ما ته به خندل بچي تا ته به نه خندل تا پورې به خندل او نو خبر خو یو دک نه د جی دادا اته نه دی اورېدلی چې عشق ډیر خراب شه دی زیات غم مکو ډیر زربر تخکلی جنې وګورم ها او که خیری ډیر زربر توادو کما
الله دی ایمان نصیب که بیبی خدای پاک دی ایمان نصیب که ایو شعر دیکنه وی چی پا واده که زده سندان که پاکی پیخی که در پلکونو گزارونه اصی یو خبر کن بیبی در شعر خمی تیکو یلو کنه زده بیبی نیم زده پلاریم پلار ما خوست بیبی سر خبری کولی پلار پاکی پا کمر آگه سندگی پیریخا لرکانو دا آفیس نرا شده می بیگم سیا ماوطا لکه دا افسرانو سترگی سری کرده می وینه پیشندم چیز دوی نوی افسریم نتابه ورطویلی ویگه نا چیز استاسو نوی افسریم دا دین اولانو چه ماوز رخپل انترودکشن کرده می زیپا دیکو دیکو بحرو شده لما اوف نا نتبزان تا افسر می بیگم سیا پویشی می ندی خیر زو سوکم چی بلا لارشی نو هدو چا تا ادریگم نیغ لاشو پا خبر سیٹ پانی کینا او چپلاسی رو غوارا او ورطا او آیا چیزو دا کل ناناسیم تاسو تا پتا نیشتا چیزو ستاسو نوی افسریم بیا بس چی دا ووری نو دا محی سری ها طول عمل در لراشی او چی چا پا دیکو دیکو را ویسته نو دا محی سری ها تر نیگا ویم دا افسر لوری طول چلون در دی زما خیال دی پلار تا دیم دا افسر طول چلون خود دیلی دی سسا خدای خکړی بلې که اواز یې راځي خو کار مې چېرته دلته ولاړې د خدای نه وخه سټیپ شته بدل شوی دی او بل لامل راغلی همته هم کور ته ځې نو ځه یاره ولا خبره خو دې له پښتو کړه بس ټیک ده ورته به واپس لاړ شم ځکه چې مور رالی جینۍ ګوري که نه نو زه به ورته چېرته لږ وګرځېږم راوګرځم او جینۍ به ورسره وګورم ولې واده کېسه او که نه یار عشق ډېر خراب شوی دی نه بیا چې دا واده کوم اسې زما دپاره رشتې ډېرې زیاتې راغلي دي چې لامه مالا هانه دی کړې نو بس لاړ به شم به په مخه دېخه په مخه دېخه په مخه سوگی ما وسا او دلو داپس کار با ایمان دی جولو بیجنم چلی نبسر وس با اون فخم رو با بخیر بازین جو بازین دادی جی ما دخل دو پاسانه خانه خالی خداری بیلو تارا شرم ندرزی اتا زنانو با کمره که ناسته او بیا زمان با کسی ناسته داستا کمه ده تو یه سوک یه راغلی ده زنانه کمره که ناسته اول ویچه سوکی پاسا او ده کمره نه گینی خبتل نهی در طویل چوب یه در دبیارم چیزو سوکیم دبیار راغلی تو ما پرون دی زنه بیزه تکره نمی لگر امی نمی در دبیار سکه او در سکه مرز جمیلا دا غد سره در دسکی دا سوک چه سپت ار آغا دی زمان کورسی بانده ناستی پاسا گوره ما او پیجنه گیتا سو بزر طول کورو دا واسطو زمالا طول کور تا واسطو تر زمان مشر افسر ایسا آو زستا سو مشر اونی افسریم شمشاد خان شمشاد خان سیب مخفی کارم سیب پلیز ما مخ کردی اصل کردی تاسو خبر نشه در تا مخ کم یو پاگل راگل بلکل تاسو بندی حرکاتی کل مونگی جوڑا گا دی اخواشا سوری سیب اصل که زم غلط شم ستاسو آفیس آغی علاق پده تا تا حس نگی تو مستوراتی خود دوی خلاف بزر پورا اکشن اخلم Thank you.
زیاد خود در تویم چی خار کی زان تا خسته شانتی جینه و گورا چی واده در تو کما یره بی بی زما د زړه خبره دیو کا یره ته په خوده اعتبار کې بی بی یعنی چې په کومه کوڅه زم کنه بی بی نو ټول جنا کې راته پورې ټول نظر دې نه لګی څه ولې دلته ته ناستې څه زه دې پلارم مور دې ده ناسته ده یره ته په خوده اعتبار کې مکمل مور مور راته ښکاري خاص حساب دې دادا چې زه د نظم دغه دفتر ته نو وخت کېږي روانې بچي په لاره خیال سره ځه اسینا چې د دفتر په زیاده چا بنگلی ته ورنوزی نبی به خپل دفتر خو پیژنم او اوس د خیره رورو مسترګي خکیګه که خیریا زه لازم ملشر خالکا دا نو سبا غلی دي او راغلی دي تا ته پوسه کو ها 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 ټول سم لیدلو کړو دا ټول نه وخت راځي مولا سه کل راته پنځه شه مولا په دې نه کوي کار د سه موږ سره لري ورشه په خپل به ته پټه ولګي دا بلنه سم مراه ته خبره ته پنځه نه چي سړیا یو خوش کلم سیب سره ملاوي دوله سم کنه دروازه په ځای به دیوال خجولي ته دې ته اوس کاګه ګوري نو په دې کې زموږ څه کار شو روندا روندا دې چاته ملو بالکل صحیح خبر ہے وہ زرا رضیشن جی آو راضا راضا یاد کم دل تا ناس کم پڑھوانی السلام علیکم خیر ہے جی سن لیجیے خیر تو سو کیا لگا جو جی دخل میں جونیئر کلر کے مجھے دخل تھا ڈسپیچ ڈیری کو مجھے نہ دا وقت درات لو دی اس پر یہ ساتھ پر صحیح وقت میں دفتر تزان لو رسول جی په وخت راغلی ورکلک ته وګوره دا به ستا راتلو دي ګړی خو نشته جي هغه مخامخ وګوره لوم خوني کوم د دې دغه تاسو راسي ما سره ټوکې کوئ جي زه خو جي تاسو له مبارکۍ له راغلی یم شکر دی چې جي تاسو دلته رالی جي ښه یې جي طبیعت هم ښه دی جي ټیک ټاک یې جي یا لکه ته پاگل خوني یو ګاډي سره د دې اکسیډنټ شو هغه کې سترګې کږې شوې دي ګوري تا تا په دې ما سره کې او چې ما ته ګوري نو خبره تا سره کې یا له تاسو ته مونږ سره نو شکر کینا جی دا تا پاسا دا زما کو سره پاسا دا غره چې تاسو کو سره په خپل منډه ولې جی یا له تا به هر دغه بیا زرو او وزا غږی بیا ما دې کومه ته پته کني جی تاسو راځي نو ما وزن سره یې شي دغه اگې وروي جی اوس اوس تاسو زړه کې کنه چې یا شه دلیا غو د لرونو چا سره ګورم یا نه کومه را باندې وکړه ته به هر لحظه بل بیا وګورم اوس السلام علیکم په مخه دې تا سبلا ده تا په دې دفتر کې څه ځای کړی ته څه به موږ دا وخت څنګه تیرو یو خو چې راته داسې هر وخت خاندې دا زړه مې غواړي چې دا کور درته پرېږدم زرینې دا به دې په ما احسان وي هسې خندا په دې راځي چې زوی د یو معمولي بابوګو کې دی او ته ورله رشته ګورې هغه هم په غټو خلکو کې نو واپس کوي به دې نه ولې زما زوی د چانه کم دی څه کنن بابو دی سبا به له خیره غټ افسر شي چې زوی دې کله هم افسر شو نو د ټول دفتر به بیړي غرقه کړي بیړي څه پوه شوې سلام علیکم بیبی دادا
بیبی دا ولی نمک دی ولی وګت شوی خیر خودی زدایم ناشته ما ته چې کلم راشي نو پلان لورزی او خبرې ما سره کې دادا ته څنګه یې نن خودی لوپټه پر سر کړی دا زما خیال جوړ کوی دندې دا بچی خوله دی بخته ورشه زیا تا دا پار نن ټول رزو ګرځې دبا خو بیا هم داسې واپس راغلم راځي به واپس نه سما د جوړو رشته تا ته چرته ملاوي دی شي د سما مولي سړی خو نیمه زه خو یم ته خپل زوی له وراره وکړم خو ته وایې چې هغه هنپره ده زه به خپل زوی له تعلیم یافته جینې کوم نو بیا ورشه پیدا که تعلیم یافته جینې رښتیا وایي که نه بیبي ته چې مې پلار کولې نو ولې تا ایم بی ای کړی اوس دا پلار به دې لګیایي ریره مریره نشته زیا ستا په دفتر کې چېرته ښکلې جینۍ نشته ولې پلار له مې سیکرټري برتي کې سه نه زیا تاله یې غواړم یوه شته څنګه ده زیا پهما چار وخت یې پوزه ګونجي کړي ته به یې چا ورته په پوزه نیمبو نچوړې کړی دی او په سر ګنجی هم دی د سره به چېرته ګنجی بابو ناس وي ځکه ورته هغه جینۍ ګنجی ښکاري پرېږده دادا دومره خو مړون نیمه چې په هلک او جینۍ کې فرق نشم کولی خو زمړه په بازار کې لږې جینۍ کوي سه بس خو چې یو پکې خوښه کړم بیا به راشم درته به ویم چې ورشه او به دا راله وغواړې ځئ نما سړی تا سویس نه دی ویلي سیوا زما خیال یې جوړ موږ هم چای وله راغوښتي چوپ چې بله خبره ونه کړې زه به تاسو چې راغواړو په پاګل او په افسر کې فرق نشی کولی زه به تاسو ټول بس او مس کړم نو سیوا ما ولې یادوي زه خو نه وم سیوا او په خدای باندې دوار کې ته ورشه د زما تپوسو کې به دې ټول دفتر کې چې په ټول دفتر کې د ټولو نه شریف النفس بابو زیما په سر مچ ناسته چې دادا نه پاس ومل ستاسو لپاره د خندا نه د جرا مقام دی د نن نه پس که یو ملازم هم یو منت لیټ راغی نو زه به تاسو نیخ کور ته ولېږم پوه شوې زه هم شی په خپلو خپلو شکلو باندې کېنې سیبا سیب زه ته یو خبره کوم وایا سوې عجیبه ده سیب ناست دی او اواز یې د مغرب نه راځي او نو ما دا خبره کوله که نه چې پلمان صفا خبره ورته کوم مور ما له کویدنې کوي او ما ته دا خبره کړې ده که نه چې وایي ځان له جنۍ وګوره ښه نو بیا نو بیا دا که نه چې زه په خپله هم جنۍ پسې ګرځم که نه لکه لټومه که چېرته میلو شي که نه خو بهرحال که تاسو چې خپل مالک یې داسې جنۍ په نظر کې نو خو ما ته مې وویل که نه نو دا به هم جي په ما باندې ډېر لوی احسان وي چې بیا مور ورولېږم خو چې تعلیم یافته یي چې زما عمره تعلیم خو یې کم از کم نه نه نو دا به افسر ښکارم که شاید دفتر به راته ښکارم چې په کور مالک کې به تا له رښتې وګورم څه چلو شو جي د ثواب کار دی درته وایم اوزه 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 رماشا د دفتر نه سمه راجواله جوړه کړې ده خوراته وایا جینۍ خسته وا بیبی سمه د شپاره سم سپوږمۍ ده په ځان ته ګوره ما ته مه ګوره
دشپال لسم سپوگ میں دا دے ناس دا چی پا ٹول کور کے راتا تیارا کردے دا مکمل بلیک آؤٹ یارا دادا ارو اخرا پرو ٹوکے مکاوا دیکھو خو متقب رہتا دا چی اس دے مور خودے متقی ہونتے پیدا کردے دا نو زسو کم زویا زدائی اما ستا دا پلار اسے زما خواہستا سوزی آ بی بی سوزی خوبا زکا چی دیم ام لکا زما پڑیرو کسو کے گرزے دلی خپل وقت مور دے یادی گی زستا پشان نوما چی جنو کو پس پا کسو کے گرزے دم زچی خبر دم نو مور او پلار را دا بالا کور درا وستے وا خواہ اس دا بالا شما ستا پا کور کی اوسا تولو خوبا کے منگا کان دا لوگی نٹو پونا واحلا دا خو چی زو سراغ لبنو آفرین دیلے شاب باش ورکا جواب ورکا دا هر خبر جواب ورکے گورے دا اوسا آغا زمانہ ندا چی خواندانو پا خدو بانی روبونا چولو خزی بورتا چپ ناستے وی چنگم بے خوالو ورکا شابا زویا خودے دستا وازا پا خیر اثر اوکی بیا بدر نا تپوس کوم چی تانا گڑا جولی وی او کازمارے نشکر دا تگورا ازمارے بے مزبرے کا خیری آخر زوی دا چایم بس بس زویا دا خبری پریک دا آکور راتا او خایا چی رشتی لدی ورشما اے آکور خود درنا ایر ندے کنا بی بی دا کمرن خبری که دا سی اخیار زوی دا اللہ در کرے دا سی اخیار زوی کنا چی دا خودی پا فضل لیو زیکی من پاتی نرازی پا دروازے مولا چرخی را خکلی دا کخیری غلطی گی برا نرسنگا بیگم سیم رازا رازی رازی شکور بس را بند کم تپلی بیگم سیم نمسا بابی پا دفتر کی تیر لوی روب داب دی دوڑا ملر روی نیلی تشپا یرا کار نکی گی پوشی اکاؤنٹ والا بلاس کے والا او یوزل رو والا او ورتو آیا چستا تنخواہ ڈیر کم ادا سنا سے بدل لکو مطلب دا چی سوہو نو پشل کے بے خون دیر کم اکلی دخا غریب خلق پلگم خوش آلی گی پس ذرو کی او سلگنے اور کوا نور تا خلا اندارا سے بکم بیگم سر نا وقت ہے دفتر تزم کچر تزن ها وقت لاشم نو بیا بزا ما طول عمله نا وقت رازی طول روب دا بمی خراب شی عمله تا نتا پوست نشی کوله تا دا عملی نتا پوست کوله شی تا افسر افسر نو او کنا ولی ما سووی بس نور دا سلسه دماغ نشم خرابوله تزن اسی یو خبر ادا سا خبر ادا خبر ادا چی ایس خبر ادا نن زو تا سیم با پوئی کم دیر پا مینا او پا خندا میں پوئی گئی انتا برا بانی خخ کاری نا تا ما تا دو آیا چی نوکری کے او کنا زخو نوکری دیر پا شوک کو مجی اخوا ستا گوری ما تا گورا پایمان جی امتا تا گورم نن خو جناب دول از بجی دفتر تراغی دا ستا درا دو گندی تا ما تا دو آیا چی دا دفتر دا کارونا رسو کئی پیمان سیب تاسو تا خوبا پتی کنا سیب چی مورا لرشتہ بوری نو زبا سرگرد ما دا جنکو کورونا واتا خیم اوز دا کم زین راغ لی زما خیال دی مورتا دی جنیا کور خودلو او سیب یو دیرا کلی جنیا می اولی دا خودی رزیات می خواه خشوا بیانی اغا کور مورتا خودو مور می زیادت را بوت لکنا نو بس اغا دن نور اغا تو تا باہر ناسو ما چنی می خوری نا نمور دی جنیه بولی دا خواه خیشوا نسی با پتل نیشه چیسه چلو آقا کور که دستر آرو جنیه دای نوی اه؟ نبی آسو پیمان جی مور می ورق لکنه نو آقا کور که جامیخ تاره لیو زبطا تسوه بر جی کسمت می خرابو چه کم جنیه می لیده لیو کنه نو آقا کور نای کده وڑی وا خزا بردان چی سمر پینڈنگ کار دا پروت تی آغا اوگا دا غینا پس پا کورتا زی تابدار مسے بلکل تابدار مدار رہتو ہی چی دروازہ کم طرف تا یا خوجی تاسو دا چپڑا سانم عجیب ساتھ لی دیجی اور اس کے دری زلی چی دینو دروازے بدلی پتیوال کی اکثر زلی پتیوال وردم دروازہ ہاں زخم دروازی دلی بیجی سو نور خونی ما Thank you.
يا خزي ما دلت نبي تزوي دي ان غندي غوري يخوا اخكاري ورطة بلخوا هلا داسي زيت ابوتي تفكي ما نيخي ترلوي سو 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 زما خو پتا شک راځي ته نه غواړې چې دې کور کې دین ګور راشي او کنه دا مې خو کور ورته ما خودلیو او زه به ولې نه غواړم چې دې کور ته دین ګور راشي ایله به ستا د جنګ جګړو نه به خلاص شم ته به یې او دین ګور به دې وي کور به م سم په مخه راغستې وي یره شکر پلاره یو سوچ مې راغلو ولې په سر کې دې مغزم ښته څه چې لا سوچ پکې راغو ګوره دا صبرو نه ده او دا د دې رامان د ښه ورځ نشي پیرځو ایله خو د بدلې اغستو وخت راغو زمان دی راله تعویزونه کړي چې ړوند شي لور مې ونه نه کوله کنه نو څه کوې اوس به نه د هغې دښمنې لور کیسې همدغه سوچ خو زه کوم چې دا لور زما انګور شي نو خپلې ټولې بدلې به ترې اخلم نه به په دې کور کې وخت تېرول شي او نه به دا کور پرېښودی شي یا ښځې د خدای نه وویرېږه ولې د پردې لور خور ژوند تباه کوې نه زه بولم د صبرې لور کوم او داسې انتقام به ترې اخلم چې دې ته پته ولګي مطلب دا چې یو کنه شکور صاحب انګریزی پریدا ما ته پته چې اعلی تعلیم یافته یې پښتو کې وایه څه ویل غواړې انګریزی باندې پوهېدل د هر چا د وس کار نه دی ښه ځان پوه کړه دا څه په ګډوډو سرې سم خبره کوه اوس ته خبره وکړه کنه مس جمیلې زما مور ما پسې شوې ده کنه چې وایي زه د الله واده کول غواړم ښه نو بیا نو په دغې حالاتو درسره زه لږه تبصره کول غواړم کنه چې آیا واده وکړم او کنه ستا خو څه اعتراض نشته شکور صاحب شکور صاحب زه به ولې اعتراض کوم د مور خبره دې ومنه چا منې کړې خبره دې په ګوډ بدله زما مور ته هره شپه په خوب کې یو جنۍ ویني کنه نو خبره د جنۍ ورته څه وایي اول ورته مسکی شي او بیا ورته وایي ای بیا مونږ کره راشه او زوی له دې ما وغواړه ښه دا جنۍ ده څوک یاره جی بس مور چې راته کومه نقشه وښودله نو خو مکمله پمتې څه یاره جی ما ته خو دا پته نه وه چې دلته د ورځې په دفتر کې کارونه کوي او د شپې د خلکو میندو له په خوبونو کې ورځي چې مونږ کره راشه او ما ورته وغواړه شکور صاحب ما ان یور لینګویج دا ته څه خبره کې درغم مرزه تا ته چې راشه پلیز شکور صاحب زه صاحب لارزم خو چې راځم چې ته تلې یم مور دا ستاره پلار دفتر دی زه مونږ دلته کینم او نه افتم کینا چاډو پانه سي هم دلته به ناست یم زه ګورم چې ما دلته څوک پاتسي جی ورشه او شکور ته وایه چې سیب دې غواړي ښه جی ډېره ښه ده سي دا تاسو وی دي خدمت وی دي زه تابعدار یم دي دا سبا کو سم په دې افیس کې جوړ کړی دي دا افیس ته کې عشق خانه او دا مفرم شوی اومده کی خبر لږی زه په نفسي نفیس را لم جره تاسو سره دا خبر وکم جی خو تاسو ما په دې پوی دي چې زه په انګریزه کې درته وې مو کړ په پښتو کې پښتو کې وایا او کنه یا به انګریزي درځي وای نه بس هم په پښتو کې به درته وایم دا سې صاحب چې دې ما ته یې کړ چې مونږ را دې مور راو لګا مور ته دا وځه نه پس ما په کلی کې اوسېږو نه دا وایي چې نه په ښار کې اوسېږو ما دومره خبره جی دا دروغ وایي ما ته ده صرف دا وویل چې ته زما افیس نه بهر وځه دې وي د افیس تا د پلار دی او راته وایي چې مور درګه غشتې نه درلېږم بس دومره خبره دي اوهو زه ته چا منم زما منه صاحب ځکه چې زه بېګناه یم زما دې ستا په سر قسم وي که نه دا وایي دا سې په سترګو باندې ګورې نه ښکاري ویښتو په لاسونو پته لګي چې په سر دې ویښته شته دا ځای به خلاص نه کوه زه درته تیکم زه تیکم دوهره باسې که بیا مار شاید مو کړو کنه نو دواړه وګوره چرس بکم وزه مخکې شه ته مشره مخکې شه ته نو ته څه کوې ته مو ځه
د صبرو نور درته وکړه ما خپلې ټولې بدلې به ته اخلم. بیبي بیبي چې راته ووایې که نه نو په زړه مې اور بل شي. بیبي د دې خوا ناسته ده. زما ستا نه دا امید نو هلته مې پلار کېږي د کوره دې شړلی هم نه شم. شکر وباسه چې زه دې نه شړم. ځه مړه زویا د پلار خبرې دې پرېږده. دا راته وایه چې هی کره ولې نه ځما. فلحال ورکره مځئ دادو ته به پوه شوې. زویا ته پوه شه او مور دې پوه شه. زه په دې خبرو نه پوهېږم. زه په دې خبرو نه پوهېږم. هغه ورځې دې ایرې شوې چې د پیدل نه پس به زموږ په کوڅې کې شل پیرې کولې او ټوخي به دې کوله او اوس نه پوهېږې. دادا ما خو ته ډېر ساده ګڼلې تا کې خو پوره چل روخت وه. زما خو ستا نه ده امید نو. زویا چې د بلې نه دې خبر کما په خپلې کوټه به ولاړو او کتل به زموږ کور ته او پردی کمترو ته به هاکو هاکو کول چې زه یې ووایم. دادا دا کار ستا د کورو تا خو موږ په دې سپینو بریتو په شرمونو شرمولو. او بیبي تا ماته ویل ولې نه هو زما کمتله زویا تا هغه وخت کې کوم ځای وي ولې زه په دوره کې نه وم. نه زویا ته لا پیدا نه وې. همدغه خو افسوس دی که نه که زه لا پیدا نه وم. یاره بیبي که نه که زه پیدا وې که نه نو دا پلار به ما د کونترو دې هاکو ته نه وې پرېښي. خو بس نه ومنم. ښه پرېږده دا خبرې زو سرشتې ده نه ورځم. اصل کې بیبي زه اعلی تعلیم یافته سړی یم. میټرک پاسو میټرک او د کلي خدما سره جوړېږي. ما له به ټیک ښار کې جنۍ ګورې هم تعلیم یافته چې پته ولېږي. زویا نو زه په ښار کې څوک پېژنم څوک درله وګورم. هغه ببو جانې ته ووایه که نه کلی څه چې د ښار کورونه هم چې پاتې نه دي هر چا له رشته ګوري. کېږي چې ستا ځوان هم چېرته رشته وګوري. ګوره بیبي د پلار مې ډېره لویه تجربه ده. د دغه ښار ټولې کوڅې لټولې دي. هلته ورته بس تعلیف نه دی ورکړې مجبوره مې بیا تا ته غاړې ښې ده. بیبي یو خبر ده درته کوم. وایه زویا په دفتر کې مرا سره یو جنۍ شته جمیله یې نامه ده که نه خو ډېره زیاته ترخه ده خو په سترګو کې خوښ یم. نو زویا ورکره به ورشمه که نه. نه که نه بیبي هغه فلحال په پوزه مچ نه پرېږدي. خو چې زه کله هم پوه شوم که نه په پوزه مچ کېناستو او هېڅ شي ورته ونه کړو بیا به دې ورکړه که خیر ورلېږم. خوښه مې ده. تا ول داسې وکړه چې په اخبار کې اشتهار ورکړه او چې په افس کې څومره فرنیچر دی نو کې ولیکه چې د دې مرمت کول دي او پوره افس وایفواش کول دي. مطلب دا چې په صابون مینځل دي. وایفواش نه پېژنې تا ته څنګه افسرې یعنی چونه ورکول دي. ښه پوه شوم چونه ورکول دي. افس کې نوې برقي لګول دي وغیره وغیره. یاره بیګم سه که دا وشي نو افس باندې ډېر ښکلی ښکاري. افس دې چېرې هم ښکلی نه شي. مه فرنیچر پالش کوه او مه مرمت کوه او مه برقي لګوه. د دې ټولې بلونه جوړ کړه او اکاونټنټ نه پاس کړه چې د پیسو ګټلو چل درته وخی. ښه نو دا هر څه زه د پیسو دپاره وکړم. ټیک ده کله چې دا افس ته ناشم کړم نو دا هر څه وکړم. پوه شوم جی ډېر ښه پوه شوم. مطلب دا دی چې دې نه پس به د مرمت وغیره کیش در کوم زه تاسو ته. زما ستا غوندې کې هوښیار کلر ډېر خوښ وي. ته به ډېر زر ترقي کې چې زما منې دا کار ډېر زر وکړه. کیش ضرورت دی د کیش. هر څه به وشي زه اوس لاړ شم. مهرباني دي. مادم اجازت ده. او امین سر رازه گوی بیرا پلیز. تانکیو. خانو میڈم وای سخاص خبرا. آو ما داوی چی دا شکور دیر زیاد بیوکوف گونت انسان نده راتوی چی مو در کر رشتی لدر لگم او زیرا خو روز سیب مخ که دوم را شرمنده کلم. خو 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 دا خو دیر بزا خبره ده. خو خیر زبای پویکم
او کنا گنی په دفتر کې به ور بس چپړو کې وي او خبر برابر کړی وي ګډ یار خیر دې داسې مکوای ان شاء الله زبې پوي کوم ها د کورسه زراتلی شم ادمو نشته و ګیم نشته کورسه دیوال ته مو ګورا ز په دروازه کې ولاړې ما ها ها راځه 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 وایا سریه شکر بھائی یو دراز خبر ہوتا کون دا جنگی ندی کم دی ما تا خون اخکاری ما دا دا پل جنگی دی سیکٹری جنگی خبر ہوتا کون اور دل میں دی چیر بلا رستا تا دیر سخت ہو ساو زم مڑا دا دا دیر تک تیر مڑا مطلب میں دا دے چی دی سر با پا چل ور کے خبر ہے دا حسن تعریف پائی کائیں اس طور کو تعریف پائی کائیں دا بھٹانو دا شوز تعریف پائی کائیں جمهور تعریف پائی کائیں دا بیک اپ تعریف پائی کائیں اور گیا تا گورا چه ده شما پشان بلی کی گیا و کنا واچا واچا داس واچا داس فنگو دیار لاست دار نخوب کو تاسی اوکا ده منی او خطور تو لکا او پکی ده ننه او لکا چه زستا شخصیت نر دیر متاثری تا متاثر ستوی مطلب داری چه مطلب خواهد متاثره یعنی حرانه کریم وایا چه کن پاگول نتر آتا ولاره کستا واده ما سر اونو شو نو زبا خود کشی او کم چا سر با کشتی کم؟ کشتی نا خود کشی یعنی زن پانسی نا مرا از دوبرا لیوانی خونه میچه زن با پانسی کم اے ما یا در طول آشکان اون دغسی ہوئی سو زن پانسی کهی نا پوز به صحیح خبر او کم ستا مطلب دا دیکنه چی در سیاست دانان اون تی ورسرات سیاست او کم بلکل و نوز پوشو که واده دی ورسر او کو نو مزه کوا تو اون تن خافلا او آقا اون تن خافلی او ای اسی خواه جنه ایده گوری خواه سنیا خورا تا معلوم ها یکنه هر وقتی رات پر ایستر بستر رو گیده اسی پر مینه مینه گوری خود دارا توی چه دا چکیه چه کمه دا ورطا پلاف ورکن نه مارا دا کور تا تلو نوران ده ورطا دا کور مخی تکیه دا چه آقا کور تا نلوزی نو چت پایگی ما تا چه کور میده معلوم کور بیدر تا زو خیم اسی امینی مالا دو محبت از ٹکی چی نرازی مالا دا خط بم در لزولی کم تسنا کم کئے نو چې زه لارې ته وروځم نو ګنې لاره کې به ولاړ وي خو را به شي که نه مړې سړیا داسې نه چېرته لارې وهلي السلام علیکم بیبی بیبی دې دا ولاړه ده ورنږدې شه چې په ما سلام واناچې نو ته د سلام نه وړاندې شوې که نه ته څو خبرې ته پرېږدي زویا خیر خو و ولې دې ناوخته کړ بیبی دفتر کې راسره چې کومه جینۍ ده که نه چیټه مې ورته لیکلې ده او د کور مخې ته مې ورته ایښې ده چې راشي بیا ما ته ووایه خو زه به څنګه تسلي ورکوم هسې نه چې بیا ما ته مجنون شي ستاسو مجنونان خو ډېر دي یو پکې دا هم صحیح راغلی دی راغلی دی پرون غیر حاضر و صحیح بوستی دی دویم دریم ورځ ته غیر حاضر یې او دا لاسونه خپلې ونې ته ویلي دي اکسیدنت یې کړی دی صاحب خفه نه شي خو عشق ډېر خراب شوی دی دا زه درنه څه تپوس کوم او دا ته څه وي صاحب صاحب تا چېرته په ژوند کې مینه کړې ده نه دې ده کړې نه دې ده کړې که تا لکه زما د مجنون مینه کړې وی که نه نو تا به موږ
دفتر کی میں جمیل دستر گوڑان دے ونو بدن میں نخوگی دو خوچ دیس پیر کور تراغ من طول بدن میں خوگی گی ہم دغس خی ہم دغس دلتا در لمو جی نی گوڑی او تالتا کے چپرے خوری نو تاز زماد نامکمل دیوان دا شیر ندے وری دلے عشق زل سندان کا پاکی پیخی گی تا چپلو گزارنا واہ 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 تشکرو تشکر تشکر دیر بازو کرا تخکاری پلار بازو کا بنی چی پردی شیرون رات آورے پا عشق دا پردو شیرون اینا آزاد دا پلارا زیا پرید دا جمیل جی نے زدر لکلی کی وعدی کوک کنا جمیل زما زد زد نشم پری خودے بلکل نشم پری خودے اپا خوانی مشرانو ویلی دی چی خر دا خر کمی نو غوگونا دا پری کولی زویا نو بیا زان نو غوگونا پری کا دا مطل هم پتا فٹ کی دا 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 شل ظلم در طویلی دی چی زما پا سیاسی خبرو کی مرا دانگا مرا دانگا خو پتا نیچے چی زما خبرو با در باندی کلا سر کئی یہ سیڑیا چمکا کنا سلو اللہ پا پر حرم مال گی دوڑے ریدا ریدا بی بی چی پا مال گرا تا پر حرم نو دوڑے دان دا عشق یو امتحان دے سکا چی عشق دیر خراب شے دے دیر خراب دا تولے کم جو رہے ستا دا چی خبر ماتے دیا دا سر نگڑی نا تما تا دو ہے کنا چی دا ستا فیس دے کدو ودون دفتر گورا بیگم حقوی کی زمان اس کار نشتا سخو پا دی چکر کن چی بیسا پا کی پیدا کم بیسا نو بیا دا سیوکا چی غصه کیٹری جمیلہ ندا دا غی ٹرانسفرو کا اما غبن ندے اغا مجنونگی چی دا زانا جو کردے دا غم ٹرانسفرو کا بلکل بیگم چی ستاو کنی خا نو دی بلا دا مینت زاری کئی چی زمانگا ٹرانسفر مکاوا نا اغا کلرک ندے اغا پوئی کا نکلر کمین باورتا سوئی آغا باورتا وئی چی بیگم سیب لی توفی یوسا حکیمتی غنده گی کی دیشی چی داغی باوری او ٹرانسفر دی کینسل کی شیارا خو سومرو خیارا بیگمی یہ امتا سیبا کون شکر صاحب شکر صاحب خیر خودے دیر مسکے مسکے کے گے یار دی پا عشق کامیاب شو اللہ تعالیٰ زمان در ضروری در صلی ضرور حال تا اوکتا سوکر آوانی میرا بانکو نمان تا خون موائے سوکر دتا ویما ویم دتا زکا چتا خدا سی لکا زمان رور تر آوانی خوشحالی گی زکا تا ویما بلکو خدا خوشحالی دا ٹکی نولان دی باتا یو تکلی کم عشق یہ خراب شے گی گوڑ یار گوڑ سو چل دے ماتا ہوا ہے جمیلہ نیدہ جمیلہ پانگریزہ کی دمینی ختماتے لکھلے رہے کنا ٹیپ کھڑے رہے مدابے چھتا تا خود پتہ لکھنا چیز خلق پدی انگریزہ کی لگا نور خود تکرم دا خود فضل دے تا تا ماتا پتہ تا دیر لائے کے ستا دعا پکار دا کنا بلکل بلکل خلق ویلو بیلو کلک دا چھتا دا زوی منو لگ غلطی گم را غلطی گم پکی خود ما خپل خیال دارے چاہی پکی دالی کلی دی چیز دا کوئی دن تا تیار ہیں زمان نامائی پکی لکل خواہ آن زمان نامائی پکی لکل یہ رہتا پا خودی ادوار کے عشق دیر خراب شے عشق دیر خراب شے عشق عشق خراب شد و دیر خراب شد
عشق خراب شے دے دا ٹرانسفر ہم دے خراب شے دے دا والا ولی ٹرانسفر خراب دے ولی سجلے ٹرانسفر سجلے سیب دے ٹرانسفر کوہستان تا وکو کوہستان تا دا سے دا خودے بدبختا دیکھ دا لیکن لیجی زمان ٹرانسفر کئی کوہستان تا آفرین شو پا دے سیب بانی چا دا زمان جدائی خو دا سیب را ولی عجیبہ کار کئی جمیلہ را نجدا کئی ولی تفاخ ظلم دے خدے خاطر کا خیر دے خیر دے ما تو بر دغه امینیہ امین امین رورا امین رورا واش په دا سره خپل کمره پپی تی والا خدا ما دا کارو کا پخپو ته پریو دا اور ته خیر دے دا سے ظلم مکو ورته نه جره دا ناروا دا ته ته فکر مکو دا لازم او مساله دل حل کوم خاطر مساله زر او دا غد لال مو دا غد راز شاب منډه کا شاب کې قیامت برچی جمیلره نڅینګه خو دی خو کې د خدای ظالما ما ته ولا خو دی خو کې او ته ما بد سکری دی د خدای نه بخت دا خدا له دا دعا کوم چې الله تعالی دې په سر مخ تروخه جو په خدای دبر کوم دا دعا غاین دل کوم او ته دا کار کوم سره زما ترانسفر چترال ته وکو ښه ګډیا خیر ولې همدا خو زه سوچ کوم چې ولې خیر دی خیر دی تاسو بالکل فکر مه کوئ زه هم کنه زه ځم او اوس صاحب سره خبره کوم بالکل امین شته پلیز کینا سر تاسو د جمیلی سیکرٹری او د شکور دا ترانسفر ولې کړې اوم دې له خو مې راغوښتې وې کنه اصل کې زما د بیګم تخپو ته حایبو ته مینه شوې ده هغه پخوانی وخت لاړو مینه چې خلکو به د محکمې افسرانو نه تخفې ته حایب راوړې فروټونه به یې راوړل سوچو خوړی د جوار اوړه دیسی اگې چر چر کړي دا هر څه بیا راوړل او د خپل صاحب بیګم له به سورلس پنځلس جوړې جامې راوړې د دوی دا ټرانسفر ما ځکه وکړو چې دوی ته م څه ویلی اچي جی او که نه مینه زما د بیګم هم هغه جوړېږي چې هغوی له څوک تحفې ته حایف راوړي خو سر دا خو به تاسو ته ډېره ګرانې شي چېرته ستا ټرانسفر ونه شي هغه څنګه هغوی دواړه سیکرټري صاحب له ورځي هغوی دا خبره کوي چې موږ به سیکرټري صاحب سره دا خبره کوو چې زموږ صاحب موږ په کومه ګناه کې ټرانسفر کړي یو او صاحب بله نه دې خبر کوم موږ هغه رنګ او د فرنیچر والا نه کومې پیسې نه وې اغستې هغه پته مو هغوی ته لګېدلې ده هغوی دا وایي چې موږ به دا خبره سیکرټري صاحب سره کوو داسې وې دا ورته څنګه پته ولګېده دا خبره فرنیچر والو جمیلې ته کړې ده سیب تو خو غټ افسر یې پتا څه نه کېږي خو زه خو یو معمولي غونې کلرک یم غریب سړی یم زما نوکري روانه ده ښه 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 سیب زه به د بیګم صاحب د تحفو بندوبست وکړم تاسو بالکل فکر مه کوئ مس جمیلا دا واخله ستاسو ترانسفر کینسلیشن لیټر امین صاحب ډیره مننه تھینک یو ویری مچ زما خو ډیر زیات وار خطا شوم ستا دومره وار خطا نو
سمره چې زما وسان خطا شي او مس جميلا تاسو چې په دې افس کې نه دا افس سم قبرستان ښکاري امين صاحب ګوریا زم چې تاسو هغه مجنون صاحب لوم دا لیټر ورکم چې څه پاګته وکړم ګډ بای د کوستان مې پاتې کوم خو مولا دې په سر ویخته روخه جو او کده کوستان مې پاتې نه کوم مولا دې داسې کټا کدا سې کټا چې د سر او د مخ ته د پښو نه دې ظلم نه دې پکار ظلم نه دې پکار پر ور دې څنګه چل دې څنګه چل شو امين سيد تا ته ما ویلو کنه چې زماروري بالکل زماروري زما ذکر یا دا واخلا ستا لیټر مطلب ستا ترانسفر کینسل شو ما تا تنی تا تمانی چې عشق ډیر خراب شی دی مکمل خراب شی دی مکمل الله تعالی دې ستا پردو ساتي څنګه چې تا زما د مینې پردو ساتله زما د عشق پردو ساتله امینیه امینیه زبر دعا د لکومو د سیب د مولا دا سر داسې ځنګل که داسې ځنګل او داسې ویښته کې مولا روخې جو چې خلک ورپورې زانګي او د تاړو پته نه لږ دومره ویښته ول الله الله ورکسم زه چاته لګیم خو زه مړه هر چاته چې لګیم شکر دی چې د کوهستان نه پاتې شو مونږ چولستان نه دی لیدلی کوهستان ته به څنګه تلو دا بیا چېرته روانه شوې اوس خو دې په دې کور کې هر وخت مې لګي نه خیر خو دې ویم صبرو کړه ورځما صبرو کړه سلا ویم چې څه راته ورکړه ډېر کمه هله به راته د شکور رشتې ته غاړه ږدي اخو یو خو زه په ښځو پوه نه شوم یو ساعت کې به دښمنان وي او بل ساعت کې به بیا خوږې خویندې سړیا ته نه پوهېږې چې ارشه درشه ډېر شي زړونه خواږه شي ستا زړه به خوږ شي ستا زړه کې خو ماته شته د صبرو لور دې کور ته راولې نو خدای خبر چې څه څه چلونه مو ورسره السلام علیکم دادا وسلام دینر وعلیکم السلام دا نن درته زه څنګه رایاد شوم چې سلام دې راولې واچولو خدای پاک د ډېر غټ مصیبت نه خلاص کړم خبر خو نه ویسویا خیر شا سچلو شو زما د محبت کسی خو تر کوهستان تر چترانا پوری خورې شوی خبري کوهستان ته می بدلی شوی و دا ولي عشق ډیر خراب شې دي خو بس پزړه ساتي کوم بدلی می پاتې شو ویسویا شکر دې مې زما خو بدر پسې جبې شوی و زویا زما خیال دې جبیلې په سر بدی بدلی شوی و زما د عشق دا داستان تر اخبارونو پورې رسیدو او چې دغه رنګ داستان تر اخبارونو اور سیده خیره سره نو پوه شه پوه شه زما کوئی بند به ډیر زر وشي که خیر زویا پرېږده د ښاري جینکې دلته به درته رشته وغواړم دلته م راته وغواړه بیبي یو واده به دلته وکړم او یو به د ښاري جینا سره واده وکړم دا دواړه چې دې کور ته راولم که نه نو انشاءالله تعالی صحت به دې ډیر ښه شي ډیر ښه ډیر زر به یې قبرستان ته ورسي خدای دې وکړي چې هم داسې وشي څه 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 زما نوم هم زري نه دی دواړه به درله داسې څه به یې کوم چې د چنچڼو چروه په دې کور کې خېژي خو د هغې نه افرین بیبي افرین زما ستا نوم ته امید وو دا کلی دی جنیر سره چی سکین ور سره کوا خود جمیلی سره مسنی کی زکا چی عشق دیر خراب شیوی کنا خو زغوارم کنا زکا خو سبرو کرا ور زمان تیک دموری خود چی جنیر تالی مفتای زکا چی اللہ تعالی تعالی دا سے زوی نیلی در کرے زکا زبور سره پانگرے زائی کی خبری کوم اللہ تعالی ستا زوی لی او مقام ور کرے دے مقام آلا تعلیم افتا دے زان پوی کا گورے ٹھیک دا زبے تا پوسو کما چی خارونے تعلیم کر دے او کنا وی اللہ سینو خوشتا خوشتا سیزان لاغستی شاپنگونے کنی وی اگر رندار میں ندا دوم را غد لاکت دا سرو اچو لے زان لے جو کو اخور میں ندا پا پورو پا دری زر روپے زان لے جوڑا واغستا لے او اگر خور این دروم نینده دیره می بدی شی دا سخا مخی یا اغیم زنده دا سرو لاکر چو کرده ده ها؟ داتا ولی دا سه غلی خاموش ناسته خیر خوده کنه
من د خپل کاس پر پیا رکو او تاسو د خپل جامو غم دی س ولې تاسو یو ترانسفر دم کیدل بل او کنه ما چې دا اورید نو خپل می ګرم شوی او پتندې می نره نره خل راغله راته وی چې سیکریټری شپ لزم د فرنیچر په مرمت کې دی غبل کړی دی ها نو بیا څه وکړ سمې وی چې مرګ راشي نو سړی ته به تغاله کیدی ترانسفر مې ولا کینسل کړو زه حیرانه پدیم چې د ټول افسرانو بیګمانه د سپریګانې میکاپونه او د فارم نه جوړې راځي او هیڅ څوک هم دې خبر نشو او یو دارته یې چې اصل کې زه لا تازه تازه افسر شوی ما دومره تازه چې اوس هم رانه تازګې لوګي خېږي ورو ورو به پارسه پوهېشم که نه ما نو زه به څه کوم په دې بله میاشت کې مې درور واده دی چې کم از کم یو شل جوړې ووي او ستا درغاب دومره ده چې نه زما د میکاپ هم نه کېږي ته ولې غم کې امین راته وی چې بیګم صاحب له به یې د کپړو تحفه ولېږم خفه کېږم اوس خو راته لږه مسکېشه که نه ښه نو زوی له دې تعلیم یافته جینۍ ګورې او که نه خورې زوی مې په ښار کې غټ افسر دی ټول خلکو سره په انګریزۍ کې خبرې کوي ځکه وایي چې ناویلې مې دې په انګریزي ورځي نو په کلي کې خو خور مې دا خبره ګرانه ده ځکه چې کلي کې خو دونه تعلیم یافته جینۍ نشته ته داسې وکړه چې په ښار کې ولې جینۍ وګوره وایي خورې که رښتیا راباندې وی نو ښارونۍ مې ډېره خوښه ده څو شو که تعلیمیې نشته زه درته یو چل ښیم وایه چې شکور زوی سره مې یو دوه ټکي انګریزي وي دا هم ډېره ده زه به ورته وایم چې شپاړسم یې پاس کړی دی او په اوولسم کې خپه ده وایي خورې زما لور دې څومره خوښه ده چې دې ته م غاړه ږدي ښه نو بیا کوژدن کله کوم چې لږه ډېره انګریزي زده کړي نو بیا به ګوټو کړو خوښه مې ده ښه ده خورې زه ورځم چې زوی خبر کړم ډېر به خوشحاله شي ښه ځه په مخه دې ښه شه بوره مه شې هیله به مې زړه یخ شي چې د واده په درېیمه ورځ درنه زما لور زوی راولي او همدلته دېره شي څه ویم زرینې چې په سوي پسې به دې ړنده کم ړنده هغې ته ما وویل چې شکور صاحب د صاحب کمرې ته ورننوتو او هغې ته یې وویل چې بهیې د سیکرټري جمیلې اډر کینسل کړه خیر دی که زما نوکري ځي نو لاړه دې شي خو د جمیلې اډر کینسل کړه افرین افرین ښه نو بیا نو بیا دا چې هغې لومړی وخندل او بیا یې وژړل د توربان د کورنۍ نه ده چې ولې وخندل او بیا یې وژړل نه ته ماته دوی شي اولې وخندل ولې او بیا وژړل ولې وی خندل ځکه چې په تا اعتبار پیدا شو او وی ژړل ځکه چې وی چې شکور چېرته ما پسې لیونۍ نه شي اوس ما کې پاتې څه دي زه خو لکه د لوپایوالي شپې ویلي شوم ویلي وګوره دې مخ ته مې دوه ګوتې مخ مې راووتو مخکې کلپي کلپي ښکارېدم بس یو په سارا ګرځېدل نه پاتې نور خو د خیر زړه مکمل مکمل مجنون شوی ما دا وګوره که نه دا سره نه جوړ دي عشق ډېر خراب شوی دا دې چمو ته ناست یم چړي فرم نه خوري چړي فرم نه نه مهرباني ته داسې وکړه چې یو دوه ورځې چوټي وکړه او بیا شلېدلې جامې واغونده او د کور مخې ته په کوڅه کې کښېنه په سر کې خاورې مورې واچوه چې د خلکو ته پته ولګي چې واقعي مجنون شوی دی ولې چې اور خو دواړو وړخ ته برابر لګېدلی دی که نه مطلب دا چې خپل کور چونه کړم کیفونو بسکټ یې خپل کور ته یوسم ځکه چې لیلا په لومړي ځل د بیون کور ته راروانه بالکل نه څوک خو به چوټي نه دي که نه درخواست ورله یوسه او ټوله کیسه ورته وکړه کیدای شي چې څوک هم درته په جاړا شي بله بس ټیک دی درخواست راته ولېږې چې ورشته شم پې کاغذ راکړه چې درخواست ځله ولېږم او بیا راشم صاحب ته ټلیفون هم وکړم شابه در شابه الو هامی شکر له چوټي ورکم خو د بیګم صاحب دپاره دې د کپړو انتظام کړی دی ښه شکر وکړه شکور صاحب داسې چل دی چې صاحب سره مې په ټلیفون خبره وکړه افرین ته به تاسو وکړې چې پنځه زره روپۍ به راکړې
چې زه څه تحفې واخلم او سیب لیوسم د مخې سره به یې چوټي درکړي. ما سره 5000 روپۍ سکې سړی ما سره خو ټولې 9 روپۍ یو مې د غرمې روټۍ لیکلې چولې به نه خورم. ته بله ته څه بندوبست وکړه کنه؟ ګډ یار زه ټیک ده، زه به څه بندوبست وکړم او تحفې به واخلم او سیب کره به ورشم. ښه ښه بالکل. او داسې به وکړم چې پیسې به ستا د تنخواه نه کټ کړم. ماړه ستا د کومه زیاتې پیسې دي؟ 5000 روپۍ دي نو بس ټولې به واخلم. بالکل بالکل. زه مور پیسې دي پوه شوې نه؟ ما خوښوم دا ټول مال حال د جمیلې نه قربان کړی. بس ټیک ده، داسې وکړه. دا تنخواه سواله د سیب کمرې ته ورشه. دا دې کلومبې وګوره چې سیب په کمره کې شته او که نه. هسې نه چې ته بیا په دیوال ورخطا شوې. مړه دومره ډوندم نه یم، مړه دا جبه خبرې کېدلې. زه پاسه دیوال دیوال مې زړه کړې ده. ښه خبره وکړه. مے آئی کمین رازا سر سیم سے شو اس کو آواز رہا ہوں زما خلی دو ویز لگی یاد خبر ہے بارا سکوری کم خوا بوری تاسو بورو مجی خو تاسو نخ کاری چل پناسی جی یاد کا پخپل زیر ناستے ما دن کے ما دن کا پخپل سیٹ ناستے ما کم خوا بوری سیٹ وینا کا جس تاو زیر فوالا دیتا سو الٹا ناسی جی کنا سنگا لی جی زر پخپل سیٹ ناستے خوستا دادوان استرگینی دا کگی وگی یا خوا بوری ما تا بورا تاسو تا بورو جی دا درخواست تاسو بیلے دا کنا جی تاسو خبر بکلی جی درخواست یہ سوچی والا رہا کہ یہ کو چھوٹی مرانا کہ کنا جی نو مکمل بگوری جی زر لیوانے بشم جی اوہو دا ولی دادا کہا چھ عشق دیر خراب شئی دی اگر جنی اسم کورتا را روانا دا نو زکا از چوٹی اخلم سو کغا نامی اتا ناخلم جی نامی اتا بیخی ناخلم زکا چھ دا غی عزت زما عزت دی جی بس چوٹی را گئی جی ٹک دا ٹک دا او دارا دوا چھ من سے پتا سوئی دولا تنخواہ میں ہوتا پری خدا بس دا غی رسا رزا شا بیکن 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 یعنی که داری در خاصه داری داری عشق دیر خراب شده دروازی مده در دیوال جور شد یپ دارا دا دروازه دا آقا دا داس رو بان شپا کم آوان شوی آقا آقا دیکن آقا دا دروازی تا زم مزکا ننیخ سکنه تا کم خواروان دی نو مطلوب دا چستا دا زرق ارمان پورش وعده نفس به هیر زمون کور دنگی خانه جمیلی خطرو لے گلو سوچے سے درزم مبارکی زکا در گئی جے خپل دشمن لور در تک کو دن گئی دا سور ما بی بی ما تے مگورا مور دے دادا زیاد پلار خبرو پسی نزا خارونه دیر خسته جنه دا او گریزی بوله ورزی دا خارونه پنجره که دا او که الوزی دا صبرو نور در تا یاد آما صبرو غاره کی خدا دا جمیلی تا میچه دا زن مجنون جور کرده دی زیاد اول بدر تا خارونه و دا آما او تو گورا چه دا واده پس لورم اول یا تا کور پیدی او کنا خب بیا بیا بدر تا دا جمیلی دونه روڑا ما با بیبی چه سدی خوخ یا غاو کا خو که خارونه په انګریزي ویلو کې غلطه شو کنه نو بیا به ورسره واده نه کړم وای زویا ما سره داسې انګریزي بیلا چې د انګریزۍ نه سب ټنګارې وخکو زویا ته کښېنه چې زه درته الوا پخه کړم پخه کوه ته الوا په دې الوا به زویې غر ورکړي زه مړه څه څه رښتیا ویل ګوره امین صاحب زه ستا ډېر عزت کوم او ستا د مور وم خو فلحال زه واده نشم کولی خو اخر ولې زما د کور حالات داسې دي چې هغوی ته دې ټایم کې زما د سرویس ضرورت دی زما د واده نه بس ټیک ده زه به تر هغې ستا انتظار کوم تر څو چې ستا د کور حالات ټیک شوي نه وي ټیک ده اوکې ته اوس لاړ شه او زما آفیس ته ډېر مه راځه د آفیس دا نوره مېله به شک کې پرېوځي ګډ یار دا تو هغه عاشق دړې ډېر ورځې وشو نخکاری څه شو عاشق دړې دفتر ته خو راغلی دی خو دا راته پته نشته چې تلی چېرته دی ښځو سورځم نو اوکې ا
عشق دیر خراب شیری دیر اوس خود خیر او شیشه کم نخکارم زمان زبط لگی پوری ری سلو کم چه سبا بسنگا پخپل کوسک لکه ده چرگ نرشتا لکه ده مجنون لطه تکوم چه سبا لجمیل راشی او پمائز رو سوزی وی تو گوری نا وی دوبا شما پتا خود پیریان ناستی سرگی بکی بکی راوتی دی ٹک دا ٹک دا خوبا ٹک دا دا سی بیو کو تیتا پیریان و بابا نے بی بوزو حل تبا پتا ہو لگی پاتی کاتی پاس ایتی مراس کی چی پاس دا ما بچی ہوتی گئی ہوتی گئی ہوتی گئی ہوتی گئی ہوتی گئی یا خدایا سیدا زیمی دا چاس ترگو خوری یا اللہ خیر حق الله حق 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 د پیریانو بابا د وګړو په دې ژبه څه شوي دي د خورا جوخت شا الله په خیر کې نو په پوزه کې څه ګورې ولې دا پیری مخرور دی چې په پوزه کې به پټي دا پیریان خبری کئی دیر خطرناک پیریان پی ناستی پیریان کم دی چپ دے امالی نے زیوی نم نا پی مجھے مام اولی دو ہا دام اولی دو برخوردارا دے وقتی پیرے کم زیدے او کم قسم دے مخامخ راتا ناستے سم میلی دے تیوی نی نا تیل خال دخوی نوی نم زدہ مچام اور تو پیرا باندے کا چی ترنا بچ لار نشی میں زبے بندی وان کم ٹھیک دا ٹھیک دا دا دے سب بند کری نیا رہے دا سے کہے اے پالا وانا اے پالا وانا مارا دماغ پا بند کنی رہا باندے کا یہ خدا دا سوچی یہ سریا مارا ماشا آبا مرید ہے بدا وہی مزہ رہا والا وہی مزہ رہا وہی مزہ رہا دا پیریوں بندی کودو وزی دیر خطرناک پیریان دی خیو دبو خی بیدتی دن دا چکی دیر میرا بانی دیر میرا بانی آنی بیگم سیب چی کپڑی اولی دی کنا نو دیر زیادہ خوشان شوا سیب زخستا سو خادم یم کنا جی گورا کنا نیم دا سی چل بکی کنا کنور سو کم چوٹی غواری نی کنا نیگی دا غورو یو کن بی اخلا چینی گرانا دا تو دری کلو چینی بی اخلا اے مرا مال گما چکین چلی گی کچی زمون کو تسرا ازی مارا سیب تو غم نہ کوا دا سی ترکی با در تو خیم کی حیران بسی آوے بلا پیسی بو گٹی یا لکم سو کم ماتا وایا کنا سیب دفتر دا سلور گاڑی نیدی دا مرمت غوال نو گوری سا مرمتی ککنا نکنا سیب من با طول کار کرو خطرو پراپر چینل مطلب میں دا چو من با دا طول و گاڑو پا بارک درخواستی نے لکو او پاگی کی پا لکو چو پا یو یو گاڑی پینزیش زر روپے خرچا دا او دا طول جوڑی گی یو لک روپے او پا ایمان دا گاڑو سا پتہ لگی چی کم گاڑی رو دی او کم خراب نو سیب بیاستا سو اجازت تے فولن اجازت تے خوچ سبا سا ہر زما پا میز باندی طول درخواستونا موجود بھی خو سیب یو کار بکو او آغا دا چی طول درخواستونا با در ڈریورانو نا پٹ لکو تاغی دستخطونا با در ڈریورانو نی
ټول دستخط وزه پخپله کوم فوراً چې زه پې کاروی وکړم. ګډ یار نو صاحب زه اوس ورځم. لاړ شه خو کله کله راځه ګپ شپ به م لګو او یو پیالې چای م څکو. ګډ یار نو صاحب اوس پسه لاړ شم ورځه بیا ورځه د خدای په امان. د خدای په امان. نائب قاصد گل اکبر جی پی جنم دی سن نیم جی جی میلا سے ہوئی سر دا فائل راشا تبیو ہوئی کون ہم شوئی جی میلا سے ہوئی چیزا سر دے فائل راوڑی دائی در تا پمینو دے ہو کپا غصہ کی پمینا پا مسکے ہوئے خدا سے کارو کا دا فائل والا کنا دا فائل گو ورگی او ورگی امرازی ورزا زما خیال دی داسې راته ښکاري زه چې په کور کې لوغړېدم که نه نو ټیک یې زه په خوب کې لیدلی یم به زړه به یې راباندې سوځېدلی خو یاره داسې څنګه چې ما مور ته ویلي ویلي مې ورته دا خبرې مې ورته کړې وه مورې چې استري کړې جامې مړه کو مړه کو خو زه مړه لږې وشنه وه چې ورته داسې لیونې پیلنی ښکاره شم چې مجنون به ته ښکاره شم فرهاد به ته ښکاره شم یا نه تخریب ولې شکور صاحب نه راتلو دا دی شکور صاحب به ته یادې مس جمیلې هغه به راځي شکور صاحب دا تاسو ځان نه څه جوړ کړی دي مس جمیلې زه تا ته اوس سویم سویم دادا ګوره شکور صاحب دا دفتر دی دلته ښه په ویل ډرس کښې راځی او تاسو چا سره جګړه کړې ده چې دا ګرېوان هم شنېدلی دی جی بس جمیلې جمیلې زه نن تا ته صفا صفا خبره کوم صفا صفا زه تا لیونه شم مازغو مې مکمل کار پریښی دی او ته دا خبرې کړې چې تا جګړه نه کړې جګړه نه ده تی سر بهیې کړی دی نن چې کوم وایل ټکول کوم ډچو ټوس زما دې سر خوړلی د پردو زنانو نه نو زه تاته نه شم ویلی تا زه لیدلی نه یم اوسپدې راباندې لیدلی خو تا کې خو زه چې تنه چې زه راباندې اوسپدې خو یاد ساته یاد ساته زه تا سره مینه کوم او مینه ګورې زه داسې مینه نه کوم لکه د نورو او نه د مجنون د فرهاد غوندې مینې زه چا سره کوم ځکه چې زما مینه ابینه ډېره ډېره ښه ده سې مینه کوم خو زما جمیلې د خدای خاطر وکړه او صفا راته وایه صفا راته وایه چې زه ستا کور ته رشتې له درشم او که نه مس جمیلې زما ستا نه عمده امید و عمده شکور صاحب تا زما په خبره پوهې خو شوې که نه ولې پوه نه شوم ستا دې خبرې خو زه بیا ژوندی کوم بیا چای څکې هاو هاو سهار او مازدیګر څکم ښه دا فایل واخله یوسه راتې دې چې د زړه مراد یې پوره شي سوره په کلاس کلاس په خندا شو راولي Ha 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 ha
پس پاگل ام سر دے آغا جی زوی دی راغو رازا بچی رازا رازا ستڑی مشی بچی سلام علیکم دادا بی بی و علیکم السلام سلام دلک بخیر دادا دادا خلق باگا که نیتای مولی ورکلا او نم زما اخلی بچه دا نیتای چا خیرات که در کرده دا دادا بیا دی سیاسی خبری را سر شروع که دازل دی مافکوم گوره خواه ای خبری جمله وعده تا غاره که خوده ویزیون بارک شا بچه لطا مزا دا سینا چه صبرو خبر شی بیا برا لخارونه نرا کهی بچه دا جمیلی میز مازغو پزیو کنه مازغی بلکل پزیو دادا زکو خیراتوه چی بی بی درو لیگا شکر ده چه خدای دزرو ارمان پورا که خوی زویا اول بدر تخارونه وادو ما و بیا پی در لپاس جمیلی راوالا ما چی اسوزی خدای دامور اسوزا بی بی چی سنگ دی خوخی آغرانو که زکو ورپس لکه دا مجنون لیوانه سپیلنه گرزیدم بی بی ما تیدا خبرو که وی بی بی تا دو وی چی سرد جرگی راشی بچه کلا کلا داسی خوبونه مام لیده بی بی زخویم چون سبا ورزو مای کور لیده لیده خوچه چا تا بتاو نلگی زوی خوخا میدا گود مارنینگ گود مارنینگ نا تو دون پا مای گیسو گود نیش انزا بچا تا گود ویم نا تا آخا گود نیا دوم دو دیه مطلب ده السلام علیکم آخا گود مارنینگ آخا مخی را تا برای مخ کسی دیو What is your name? What is you? What is you? مخ کسی دی What is your name? بسه کی گورا تا ما کنن ما آخا جا مخ تو روش بیو کو بتاو نما زست نیکو تا ما تا بیو کو فیلو آو او گورا تروری انگریزی ما دخیم او بیو کو فیم را توی ویلو یا جی نیم ویم سما شا سما یو سو ټکی د انګریزي زده که چې زر دله په نکریزو لاسونه سره کما بس دی کنه مورې ستړی شوم د چندرو کوم بس دی خدای بیخ د چندرو وباسه ته به سر خواخي کرم چندرو کې دا خلک بس وای خلک دی خپل کار کوي ای مایا سو ویم وات از یور نیم وات از یو سیشه وات از یور نیم وات از یور نیم بس زمان انگریزی زده شوخه سبانه بیا رانه شی چندرو لازم زمان چندرو ټیم شو دا بخاور انگریزی زده کی دا کوسه ده اون دا زه ده خو پته نشته چې کور چو چت کو دی زه نه دی وې ته نه کور نه معلوم څه معلوم دې درې ځل ور پسې مو درې ځل خو پته نشته چې څه شو کور څه شو یز دا څه کې مال خو دې په ګرځې دو ګرځې دو رس تړي کو کم کور دې ته ما په چاک می ته نه خا را خلی د شنه دروازه ده ته دا څه کارو کا بی بی ته دا څه زه ته دا څه لره شته دا څه وګوره کنه او زه دا څه زما زه دا څه لټومه ته دا څه ورته ځه خدا زویا خوسته خوبه نمی دا مری سکلی خونه ده دا خاریه ده خاریه که سپینی او که سپیدر پسیم چلو تا خو بیان برکا چولی ده غرب خوب زیم کما پسی چو تا داسه دا وزد داسه دمزا خدا خدا آزد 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 نه نظر چو چاک چاک نخه می بنگونی خواه چاک گورا Thank you.
شرم بی حیا تا نه شرم نه دی پر دو کورون تا ګره چکور سوک نی دی نه بیا غلا غانی کوي خلخ نازک تا خلخ کرم دا غل دی چاته ویلو ها نازک دی ما نه مولوی ونی هم دی خو ګوره ما در باندې گزار کړل ما تا غل دی چاته ویلو غل دی چاته ویلو زدا چا کور له ما په دا چا نه خکړی دا چا په کور دی نه خکړی دا نو به سده جمیلا زما مور سره ستا سکار دی ولی جمیلا ستا مور ده سو او کنه زما مور ده وای سوی ما ته پته نو چې دا غي غټ ور زویم شته یا لکه ته خو ما ته پاگل ښکاری پاگل نه ما پاگل را نه جوړ کړی دی مور امرا سره ده مور لټو موس دا سینا سره ګور یو خو خبرې بل سره کوي نه مکمل لیوانی دی چې خدای چې تاسو یې مسې شو چې په کومه تم به نه خو حال ده انا چرت اور کشوا اس په دادا له سجواب ور کوم چې خزم ولا چرت اور کا خدایا کلی تم نظر اغلی کنا دا سوګ دي بی بی زه د خره بی بی نه کلم شو اے بی بی تا ته ما تا بی بی نه ما تا بی بی نه وای دا سودا د دې بیبی نه څه جوړ شي دا خو مخم ټول سوځي د لیدې دا به مې کپلا رولي دغه یو شپه شي غریب دا به څه کوي او دا دا تروري بس دومره انګریزي ډیره ده خو که تان مې خپل پیډو کا کې دیش بچې خدای دې لره خدای دې د سری ډولې خاوند کا سوري کته وره دیم سری ډولې ته سره پچاله شو کا ته ترې ګمن لاره په مخه دې ښه شه زیا اے خارون دې مودي مړیو خبره تا کوم کو نوای کان دا سم کو کنه چې یو پټې شانته هنګریزي ماته مخایا کنه چې زمام جوړ خشي اشتیا وره Good morning. What is your name? My name is Harunai. Abdus Duz Duz Bus. Bus? The English word. Oh, Mori, bus. You are the English word. Oh, Mori, English word. Shabas, Mori. This is the plan for Julian Girashi. I am the tool of English word. I am حیران بشی خو بس تاسو دا دوا کا کنه چې یو زل د زرینی کور ته په ډوله کې لاړ شي کنه نو زه وایم چې بیا مو سره راکاږم پس دی پس بیړند کمړندا پټ شورانا سچوی سچ جمیلې دادی محمد نه سچو ګوسه داولیو داولی دا تاینه ما سره څوک ما ماتا سره څوک تکینا تکینا سکوله مې راغلی نو بیا وای څه پرابلم دی وې مګه ته ګورم نه ګورم نه دا کنه ما ستا ما پر خندا کې ده خندا څه مطلب زه چې خپل مور سره ستاسو کور لږه تلم نو دې به غلطي خطا دا کړی دا چې د یوې کوچې نه خپل کور چکر بلې کوچې ته دی وړې دي ما تا دا سوچ نه کول چې په ما زما په مور باندې بسټي ریږي ستا مور ته زما کور ته سره راتله زدا خیر سره اوس زامن نه جانو کو ینه چې سما دو خبر نه یو نه زه د سنم خبر نه ور ککله اول جره ته چې ته ما رشتې له سره د مور راچا اوس څه ته خبر نه ها بچا رشتې لا وې د چا رشتې لا زما اوس ته رشتې لا کنه څه ستا مزغه په ځای دی کنه ولې مال د رشتو کمې دي زه مو ستا غن ته لپ ټایم چې سره د مور زما رشتې لا راشه او مزغه خو زما خرابو چستا په خبره مې عمل او عمل ما زه ما خراب او جميلې ترو چې د زلمی د زلمی زی له د زلمی زی مور په څیر اشتري کړه افرین شو پماشا پماشا پما چې هاي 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 وې مو خدا مو یا دا مو دا خبره مو کوي چې ما زی نشتا ما سره په خپل خبرې کړي ما سره دا ته سره چې ته خو خو نه وینې کاش کاش
کاش چې دا خوب وای خوب تا خو زما زړه په پرشر کې لکه د بوسو والو زلو د بوسو سر دا والے وچر پدی د سخت وکي داس دي سر دا تاسو سره ما خبره کړې و غو د سلور گاډو د مرمت ها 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 دیو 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 سر دا واخله 50 روپے دا پکې پاتې شوې دي په یو لاکې ایله میله 50 روپۍ داسې وینم او تاسو واخېستئ صاحب په ما دې یو روپۍ حراموي صرف د چک کیش کولو نه پس مې یو پلیټ چولې خوړلې وي نو 50 میله کې شاته لاړې صاحب 40 روپۍ مستریانو وابستې که بیرونو جوړولو ګاډي خو یې نه دي مرمت کړي که نه ښه نو نورې څه شوې صاحب ټولو ډرایورانو ته پته لګېدلې وه او هغې وي چې مونږ دا بیان په اخبار کې ورکوو چې ګاډي مرمت شوي نه دي او بلونه جوړېږي څه په مصیبت باندې به په 10 روپۍ ټول رضا کړل او صاحب که دا خبر چېرې اخبار کې راغلی وی که نه ستا هم خیر نه او زما هم خیر نه دا دې خو کړل خو بیا هم 40 روپۍ پاتې کېږي 15 روپۍ حصه کړې جی ستاسو بیګم صاحب له مې چې کپڑا اغوستې وه نو دا خو ما ترې ولې شکور له چوټي ورکړې وه تا خو تا په هغې کې اخېستې وه صاحب په هغه باندې خو اعتبار نه دی په کار هغه له مې خپلې پیسې ورکړې د 15 پر ځای مې ورته پوره 15 روپۍ ورکړې ما یې چې خوله یې بند شي دا دې چلو کا چې دا 15 روپۍ هم ته واخله چرته ما هسې خوله به وسپړې ځکه خو زه ویم که نه صاحب چې په ما هم صاحب اعتبار نه دی په کار هسې نه چې ته زما خولې به ونیدي سیکرټري صاحب ته چې په روغ غاړو یې د مرمت پیسې اوښکې دي پام کوه چېرته سیکرټري صاحب ته دې د خولې نه ونیدي غور پانې کې که 2-3 روپو ته دې ضرورت وي درکولی شم مهرباني جی بس دا ډېرې دي تر کومه پورې چې زه دې آفس کې یم نو ښه ورځ به رانه ونه السلام علیکم جی زه رښتیا وایم بیبي کور یو ملته دی او جمیله لا پیغله ده تا خو مې چې واده شوې ده زه رښتیا وایم بیبي زما سیري ګریوان رنګ روړو هغه بل څوک وه هسې ویمه که نه چې جمیله څومره ښایسته ده دا دې د زامنو میندو په ځان باندې جمیله نامه کېښود زه خو وایم د نن نه پس په خپلې مور هم دا نامه کېږده کېدی شي چې دا هم ښایسته شي ولې زه بدرنګه یم عینکې وګوره عینه به جواب درکړي یره خو ډیر خراب عادت دی دادا ته ولې زموږ د سیاسي خبرو کې را دانګې اوس هم زما بیبي د دري مانه ښایسته ده ته خو په ځان ډېرې ګوتې لور اوې که نه چې زه بدرمونی ښکاره شم خو په خدای پاک اوس هم ماته نعمت سره دي ښکاري زه چې هر څه یم ټیکې ته مور دواړه ګوره ګوره کوئ خوله به م خوږېږي دغه مشه زموږ د دواړو بغیر د ګوړې نه خولې خوږېږي اوس هم په دې ساعت د ګوړې ریوړه وخورې
نو خبر مې دا کوله کنه بيبي وای زيا چې د اتوار په ورځ به ورشو ځکه چې د اتوار ورځ ډېره بختوره ده په داسې ورځ چې موږ رشته وګورو که نه نو به هغې به ډېر کمالي که نه او بله خبره دا چې د اتوار په ورځ پیدا شوې مو منه خیره بس ټیک ده او بله خبره بيبي داسې حساب دی که نه چې څه ټایم موږ د جمیلې کور ته ورشو که نه نو به راپاسو تا ته به پخپو پرېوځي خو چې څنګه درته پخپو پرېوځي اکدم به جیب ته لاس کړې او د پنځو سو نور برو داسې ولې به یې ورکړي دا دې لپاره که نه چې خانان ورته ښکاره شو خانان به ورته ښکاره شو خانان به داسې دا شکور نه دی دا یو واقعي چې د نن زمانې عجوبه ده ته ګوره ما ته ویې وایي خو ما ته پته وه چې ته زلمي زوی مورې نو ما به رشته نه درلی ښه زما په خیال چې شکور صاحب ډېر خوبونه ویني او په خوبونه عمل کوي خو یوه خبره ده زما د دې شکور نه ډېره یره وشوه هغه څنګه زه یارېږم چېرته شکور ما نه وړاندې نه شي او چې زه خبرېږم خبرېږم نو ستا ډولۍ د هغه کور کې کوزه شوي وي او انشاءالله هم داسې به کېږي ګوره جمیلې زه سیریس یم اوس ته راته ووایه چې رشتې له مور در ولېږم او که نه کم از کم لس کاله به راته ګورې ګډ یار تر هغې خو به ته بوډۍ شوې نو ځکه خو دې ځای کې ستا مینه ګورم چې بوډۍ به مې قبلې وو که نه زما مازغه دومره خراب نه دي لکه د شکور نو بیا په ارام کېنه زما په سر لا ډېر کارونه پراته دي اوکې نو ته به څنګه ځې نو داسې به وکړم زه به رکشه کې ورسوم نه جی مهرباني زه لږ سیب کره ورځم سیب کره خیر خو دی او خیر دی اوس د سیب سره سره به د بیګم سره چاپلوسي کړو چېرته بیا هم ترانسفر نه کړي ښه خبره ده خو داسې کار وکړه چې یو درې څلور کیلو سیوا مې لاندې سر یوسه او خو پیسې در سره نو خیر دی دا نه جی ډېره مهرباني شي تاسو ورځم نن ورسره وګور زما خبره کوي زه بیا لازم نه جمیلې نن به که خیر وي ستا کور معلوموم او سره به نوره به درځم رشتې لپاره که خیر وي Thank you.
سره و ضرور دا پته ولګینو کنه ها نو خطو فیدا دروړی وانه ها سی وانه رو ویم کته مانګی پونه زو ګورنه قبوله و نن سبا د مانګی پونه بدل بیرا هغه رګاډه د مروت پیسې ته ملاو شوې ویم شکر دې چې بچ شو ته وګوره ډرایور ټول څنګه دې څه بده وی دا سر خراب دی به ګم څه تا ته ځما پته ده کنه چې زه سوبر ایماندار یم سر ډرایور سیکریټری نه په شکایت نه آو سلوی سر په ډرایور نه ورکړي نو دې چپ شو تا درته چا وی دارتا امین کلنوی بس پتا را تولا گیدا اطلب دانا گوگو جو کرده ده گوگو نوالی اغتن پتا لگی نسا پتا بانی لگی زان دی افسر کم گوگو زیاد جو کرده ده ستاس خیال ده اگر شیعوی تول پیسا آغا خوری نسو کم ڈریوران دا امین دا پت رو مانا او ورطا او آیا چی ما امین تولیو چی ڈریوران لن نسل زرو پی ورکا در کردی دی او کنا او کنیو ور کرده نو به ورانه ته چې یو درخواست ولیکې چې امین د ګاډو د مرمت لپاره یو پټ درخواست ورکړیو او زموږ جالي دستخطونه یې پرې کړي دي نو بیا نو امین ته وایه چې دا درخواست ما سره دی سیکرټري دې وړي نو بیا ګوره چې ټولې پیسې دې درکوي او که نه او لږ یې دبام کا ځکه چې بیا درسره داسې نه کوي ډېره دا ډېره دا اسې بیګم که ته زما په ځای وې کنه د محکمې په دې پیاله غرقه کړې وه او ټوله مننه هم درنه څنګه وه خبر وار داسی پٹے چی دوا دن بس بجی تم پتہ لگی چی تم دچا لوری موری دا پټې زه ته وایم ستا دې ستو ها نو څه سره راو خدای را پاک دا سر روخه دې یزنه ما دا ته سوسو زنه وې چې ته لکه پسړی توپ شا پسړی توپ شا خو ته وړ زما په خبره پوهېږي نه اے مور کاری له غوړه ته ما ګرنو بل زما ملګری راولې دې ټو زو زو چندرو کوم اے چندرو کوم چندرو در ماریانو پاتې شې چندرو چندرو مکو دا دا نه پس پس کېته می ګاډي خدای دې بی خو باسا بی بی می ډیر وخوندل لو زما خیال دې د جمیلې مې په خښو خو خېږي به نه سم بیګم ښکاری بیګم خو الله دې وته خیر پیخ کی پروردگار چرته را وتو کې خپل ونړي کینې وته دلته ځوان زما خاوند هم پخوا غټ افسر و خو د دفتر په کوټې کې لوم په کوم چې چلو نوکري پرېښودله نو بیا نو ما وی چې زما زوی دی هم پخه نوکری دی نن سبا کې به ځان له نوي موټر هم واخلي مخکې هم اغوستې و خو په کوڅه کې پنچر ولاړو نو ځکه یې خرڅ کړو ښه نو بیا نو ما وی چې ستا لور زما زوی سره یو ځای کې ده خوری ما وی چې ستا لور او زما زوی یو بل ډېر خوښ دي څه هم ستا لور مې زوی ته ویلي دي چې مور مې کره رشتې نه راواستوه ځکه خو راغلمه
شکر دی زمکه مشتا چونه کړی کور مو دی او زونه مې بله کوټم جوړه کړې ده د سرو شنو کاغذونو مڼې مو پکې لګولې دي هر سهار ماښام پکې اګربتې لګو مړې د کوټې نه مو لنډاوې جوړه کړې ده نور ای د کوټې په مخامخ تاخو کې د چینی لوښي پلیټونه ګیلاسونه چونکونه پراته دي او ای په بکسونو مو د سلمي ستارو رومالونه اچولې دي ټیک ده زه به معلومات هم وکړم او پلار سره به یې خبره هم وکړم ته بیا څه وخت یې راشه وای خورې ولې به نه راځم اوس خو دا زموږ کور شو دلې راغلې به مې زه به بل اتوار له بیا راشم خوښه مې ده الله دې درته د لور خوشحالي وخوري ای چې بل ځل راځم که نه نو پالک ټیپر ساګ مولې دا ټولې سبزی به درته راوړم دا زموږ د پټي دي ښه ټیک ده ښه خورې زه به وځم اوس ته خو مسپې نشته نه نشته خوشحاله سرگی یارا بی بی اوز خوزه ده جمیلی کمری تا دو ورزمانا شرمیگی خو اسمی پا کمره که داسی یو نظر میدنو دفتر کار کولو کنه کنه مسکای مسکای کیدا مور خوی ما تا ویجی جمیلی اڈو ما تا سوی کنی دی منو شرمی دبا کنن و سو ستا گونتی خو نده کنن چی ده شاگول مور در کنن در لنو زردی مور تا ویلی چی شا بالا ده شاگول مور را روانه دادو یشی دلی نسلی ده اگه دیو تا ویشولی و ده گولی الوالی و تا پخا کن ستا گونتی خو مور توک نیشی کی دی بای زیا تا در تا چا ویلی دی اگر ما سر چلو نمکو کنن بی بی زو خود ده ورو کوالی نپی جنم رفتیا وی خزی تو وره چه دی زیبا بخیر که لو بولی ده سب بی وکوب زی خدای را کرد خانده خانده را پر دادا خانده بی بی ده پلار خبرو پچه مزا خا تو پا سیاسی خبرو نپویگی خا دارا تو چه سی ویلی وی زیا خو خدمتی را تو کو پسو چه پیالو که چه را کردی او خطایانی با نو یرا نو درکولی بینا اخیر دچه خواخی ده شکر خان بکل می خودو خواهی بی چه پلار سر به شور شروع کما بیا به در تو ایما شور شروع نه مشوره مشوره دالا کور تا تعلیم یافته این گور راولی یرا بس که دادا دی جوله تو گورا بیوی پلار خوب مخ سر غالق بی زما غنت خستا او تعلیم افته زنگ تا بیا چرتا میشه ملای رزان پوی که بشک هم تا یه دانه بی که خدای نیم کرا پیدا کری خان دا خبره ده تا ته ته ښه پته ده چې نوي ډرایوران هم لس لس روپۍ ملي اخېستي لس روپۍ څه چې لس روپۍ هم ملي راکړې جي ښه زه تا ته انعام درکوم دا د پنځو روپیو سکه څلورو ډرایوران په خپل منځ کې تقسیم کړې خو رښتیا رښتیا هر به راته وې ډېره مهرباني دا پنځو روپیو سکه ما ته ماتی شو صاحب زه وایم تا پنځه روپۍ والې زه ګورې تاسو موږ غریبان یو تا کار به نه اخېږي چې څنګه ستاسو خوښي که امونږ درته ډېر وایي چې خپل درخواست واپس واخلئ وانخلئ زه به په دې انکوایري کې نه وم بیا پکې ستاسو هم خیر نشته نه جی توبه توبه زه خپل درخواست واپس اړولی نه جی ټیک ده ما چې درته څه وویل هغه په دې درخواست کې ولیکه چې زمونږ دا روپۍ بالکل ټیک دي او په مرمت امین کلرک پیسې وخکې دي ټیک ده جی خو مونږ دلته خو څوک خبر نه شي چې خلص کې نه جی مهرباني جی ځه ورځه ای جنې ته زما په خبره څه پوه شوې؟ دیکھ پو
هغه ته پړی نه شم که خدای په خپل شړه کې چې د دې ګرځېدو نه خو خلاص شي دې خو ما نه په زړه اور بل کړی دی شکور خان به راته غوسه کېږي نه شکور خان به راته غوسه کېږي نه ویم چې د هغه د راتلو وخت شي که نه بس هی ناتار شروع که ویر جړا فریادونه شروع که پته وایي تاسې دې له اوسې وم چې ستا مور په ما ګزارونه کوي بس په داسې وخت کې بیا خاوند د ښځې اوښکې نه شي لیدی هغه به مور ته ډګوري نه ستا طرفداري به کوي زما په خیال زما مور به هم د خپلې خواښې سره داسې کو ښه مورې نو نور نور څه خو ته زه خپله چندرو کوه خو زما دا خبرې یادې ساته بله پټۍ به درته سبا خیمه او زه ځم د پلار د راتلو وخت دی چې ډوډۍ ورنه پخه کړمه ځه زه به مور نو ولې زه درته دروغ یم تا سره زما یو دروغ وګپ شته په خدای باندې دعا کوي مورې زما د مور ډېر خدمت وکړو او نیمه رضام شوه څه مور دې کله ورغلې وه نه زه او مور مې د جمیلې په وینا ورغلي وو د اتوار په ورځ ورغلي وو ته هم تللې هغه نه زما سره تللې وم نه خو زه ورته بار ناست وم هی بار ناست وم چولې مې خوړې خو جمیلې خو ماته دا خبره وکړې نه نو ستا سره څه کار دی چې دا خبره وکړې جنۍ ذات دې شرمېده به او تا ته ویلې ویلې تې ته د ماما زوی کېږي څه ته خو لېوه یې آیا تا مو سمه خبره وکړه سمه خبره نه کوم غلطه خبره به ته کوم ښه زه ورته نه ورځم نه نه زه خو درنه پاتې شه شپه به وکړې سبا لاړ شه چای به درباندې وڅکوم خو ځای دی چې بچه وڅکې ویې د واده مې خو به نه څه پورې کړه په ما چې کوربه وګورې ډېره زیاته واچوم ګور یار ها ګور خپل ګور که خدای دې ګور کی په دې څنګه باندې شکی مې په دې باندې باندې دې مز دا سوچ کی دا سوچ کی چې کاش کاش چې دې شکر غون دې خدای دې مفتو خسته ځوانې لکه شکر غون دې دا ته څه وې په هوش کې هوې کنه نه نو زه دروغ یم سر زه دې اتوار پر سټول او رسکورم مونږ لري اوسوب نګراغلی څه خبر یو شکور وی چې جمیلې ته مې ویلی وو چې د اتوار په ورځ به ورځو دا مې په څه پاګل سر دی ما ورته څه غږ نه دی کړی خیر دا خبره پرېږدا د شکور مور به چېرته غلط کور ته ورغلي او نتیجه به یې پخپله راوځي زه وایم دا شکور راغواړم او لږ بې عزته کوم یا صاحب ته یم ته خو زه وشرمولم پام کوه ازار به درته وکړي ساده سړی دی چې صاحب په زړه راشي ما به دی بابو صاحب صاحب ګوډیار ته ځه زه درغلم ښه زه لږ صاحب سره ملاقات کوم بیا درنه